Razi, please. That's a drawing room. That's what I said. Wait, okay. That's a very good wine cherashi. Hello, Pari. Assalamualaikum. Walaikum salam. Stamil Maragali. But I don't stay in the Zark. Zamamil Mar. So they. That's the other surprise. There is a 400 room. Ziyam Shashir, star cousin. Zama Puli do heranashwe. Dasi khoi is khabar mishtam. Ta sangai. Khairiyat de. Hasista kur der khule de. Hashir, command kene no zabal exchange kam. Pari, zile gorzam. Ta da Hashir kha khatir madara to ka. Dikshu. Assista poli do me zara deer khushal sho. Zam sasa poli do deera khushal sho. Insaan che tarka me puri de maastre ki usi. No rishte ba jodai yam. Aw pali bem. Zab. Zada pari na pali deer ziyad khafe. Chukur zay pakhpala koi dana kim name invite kade. Khud gara za khalak. Pakhpala khushal ho ki. Khpalwan na ra bili. To khude rukhiyar hai kha. हाँ, दूसरे तासु तो ख्याल रख कर हम तासु के नहीं, दूसरे तासु तो डोडे ले बाप ना ना, बस डोडे मोडे प्रेडा, चित्त में उली दे, बस हर समय उकड़े नहीं नहीं तासु जे हो हाँ कल कल राजा दस तासु खपल को दे थैंक्स ख्वाहिश जब दासी नो खल को दराए देर एहतेराम को। तासो हमाता देर खेल साख का रश्मि। जित्ते में न जरूर बराजम। गनीजा ने खलक हो,
زما دلته پر اتک باندې ډیر پریشان دي زین خلکو کې خو انسانیت تو او دوستی ننوم د پارم دي پر خپل سر انسانیت تاج پسرول وخته خو تاج پسرول والا اکثر سرګردانه ګرځي ډیر ښه ډیر نه ان شاء الله ګر راځم کو جندو خیر ملاقات ته ته نګری تاسو زیم مجبوری ده ډیر مننه اوکے تھینکس خدا حافظ I'm fine. تو وایا ته څنګه د خاکان د فیصلې سره مونږ ټول لږ د ډیپریشن ښکار شو یو خو هر څه ټیک دي اسی بای دی وے تاسو د کوېدنی فنکشن ته ولې نه راغلی خیر خو بس سما زله نو وخت لوی دی خطرې پیدا کولو والا نو کوم مکمل کړم منوي او نو مکمل دی وکړو ته ویل څه غواړي سمو کولو خبر وکړه دا پری لگ د ضرورت نه زیات ځان کړ منګلی دې په چلول خاکان سره رشتہ په جوړا کا خو دې فیصلې زمونږ ټول په ژوند کې مسرت نه پیدا کړ ولی تاسو په دې رشتہ خوشاله نه د خاکان نه علاوه نور ټول په دې رشتہ خفه دي او اسی هم په شال کې د شړای پیوان خوان نه کی ما خو چې په پاټه کې پرې لیدلې ونه ما خو ډیره خلګې دلې و استاد له ډیر لوی دی چې تا دا هر څه برداشت کړ غنی خاکان خو تاسو هم په دوکه کې ساتلې خاکان خاکان خو زه کلم په دوکه کې نه ساتلې خو کله کله د انسان زړه په خپل تیر او تل غواړي اسې اوس مو څه سوچ دی خاکان زما کولې ته موږ همیشه خدوستان او بس د شمع جوړې دو د داوې نه پروانه جوړې دل پای سیفتي خان دي زما د شمع پروانې د فلسفې نه شدید نفرت دی ها اسې جون د محبت نه بغیر داسې دی لکه داسې ونه چې نه پکې نه وای ته نه ګورې انسان هغه دی چې خپل ځان ته وګوري هسې د هر چا نه لا تعلقي بندل ځان نه لا تعلقي استاد رای ډیره ډیره مننه خو زه په خپل دنیا کې ډیره خوشاله او زه په خپل ذاتی ژوند کې د چا مداخله بالکل نه کوم خو ستلې شي مستر افاق اوکے اوکے سزم اسی کلا کلا سړی ته خپل نه کومه هم د پکارې لکه زما په شان بس نو خاندا ته چا مني کړې پلیز Thank you.
دومره چی سوچ کوم دومره نوره پریشانه کیگم زه چرته نړشم زما خو چرته بل درم نشته دا حشیر پکې د کم ځای نه راغی حشیر زما رس دې خلکو ته ښکاره نه کی که دې خلکو ته پته ولګېده چې زه پری نه مشکیم او کونډه نه جینیم نو دې خلکو به ما دوکه بازه وګڼي او د کوره به مې وباسي او کله انټي خالده وو کیرن ته د دې خبرې پته ولګېده.